حضرت عبد الله ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت تے دے فرمائے چھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا نمز دا اوقات مبارک پختن و شون چھ نمز پ کم کم وقت سڑے ہو کی سار نماز پخیم نماز گر دم اقام دم خستن نبی علیہ السلام علیہ جواب کیو فرمائل چھ دمز دا سار مز وقت چھ دے درہاغ وقت پوری سو پوری چھ مرنی را خطلے یعنی چې وخت داخل شو د سبی تاجود وخت ختم شو پښلمه ختم شو او د سار وخت داخل شو نو هغه وخت پر با مونږ د ماس سار کولای شي چې مر نه راغتلې نه مر خاتونه مخکې مخکې به سار مونږ ختم کی بیا د ماس پکې مونږ چې نو هغه چې کله زوال ختم شي وخت داخل شي بیا تر مازیګر د وخت داخله دو پوري د ماس پکې مونږ دی یعنی د ماس پکې مونږ بس وخت داخل شو مونږ کوا وخت دی چې مازیګر وخت ختمیدونه مخکې مخکې د مازیګر د وخت شروع کېدونه مخکې مخکې د ماسپښین ټیم دی چې کله دا ټیم ختم شو بیا هغې نه بعد د مازیګر وخت شروع کېږي د مازیګر وخت تر هغه وخته پورې څو پورې چې مر نه وي ډوب شوی د مر د زړېدو نه مخکې مخکې به ته د مازیګر مونځ ختموي ډېر بېروسته کوي نه چې مر زیړ شي بیا مکروه کېږي او دارنګه د ماخام ټیم چې کله د مازبیکی مازګر ټیم ختم شو د ماخام ټیم داخلي کې نمر پرې وته د ماخام ټیم داخل شو نه تر هغه وخته پورې چې د ماخستم ټیم نه داخل شوی دا د ماخام ټیم دی کم از کم یو ساعت پابند یو ساعت ټیم وي خو بهرحال موږ تاسو په اول وخت کې منځونه کوو وروسته کوو بیا نه بیا چې ماخام ټیم ختم شو بیا د ماخستن ټیم داخلېږي د ماخستن وخت چې دی وایي تر د شپې د نیمې حصې پورې د ماخستن ټیم دی د نیمې شپې نه بیا خوا د ماخستن مونځه نه اړی د دې حدیث روایت صحیح بخاري او صحیح مسلم کړی دی محترم مسلمانانو وروڼو په دې حدیث کې موږ د مونځ د وختونو وخت ټیم زده کړو چې د ساعت کوم ټیم دی د ماسپښین د مازدیګر د ماښام د ماخستن خو ماته مخکې وویلي وو چې په هر مونځ به په خپل ټیم کې کوي په اول وخت کې به یې کوو چې کله وخت داخل شو اور هم مونځ کوي او خصوصا د مازدیګر مونځ نامروسته کوي ډېر وخت داسې خل داسې چې د ماسپښین د مازدیګر مونځ چې کوي عمر زیړ شي دا ګناه ده د مازدیګر ټیم کې به ډېر احتیاط کوي څنګه له وخت داخلېدلو فوراً مونځ کوي محترم مسلمانانو ورونو تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوی او شیر کوی والسلام د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي